كو غندي دير جي سخت شورستوني منو تا تشيرو كاكا هاي هميشا با بيرا اكتينين منو تا فيانا كا هاي استرانا الدميويد بورينين دهوكا من باجيرين بتعيشا د خوځیت ابجهینین او پارچه کې ژه تمثيلي انده ور امیدي بوته او همي بینه را کینه لري هيویا دل حاوید او دا دې نو کړنه اخره خو تو بس ګلګی جون اګه راځي جوړی کړه ته از اشتغالي بون از هدي اشتغالي حنا نو ځو چې دیب دمای هاتن استران استران بیجا تو